کم ځای پورې ما باندې وایي ونه څه وي زما سوال دی مینه څه ده یو وړه شان مجموعه ده زه یم فکر دی عنوان دی پکې لویه فلسفه ده یا خو ځان پوهول غواړم یا خو ستا اصلاح کول دي ستا د ذهن هاتیله دا ګنده رس اشلول دي زما سوال دی مینه څه ده بس جانان دی او ارمان دی که د زلفو لاندې خوب دی د بڼو په تیره څوکو ځان له زړونه غوڅول دي که د سرو شونډو لمبو کې ځان په زوره سوځول دي که د سترګو کوهیکاب کې روکېدل دي او که نه د جانان غېږ کې ارمانونه رجېدل دي نه جي دا خو مینه نه ده دا خو ژوند سره تړلې څه کیسې دي معاملې دي که منصور مې سر په دار شي زه به بیا هم رښتیا وایم مینه سترګو کې نظر دی مینه ځان له وسر دی مینه وګوره یعقوب دی مینه وګوره یوسف دی دلته مینې ته لږ پام کړه چې د مینې جدا کېږي د یوې مینې د سترګو بینا سترګې نابینا شي تش د مینې په لباس هم نابینا سترګې بینا شي مینه ژوند مینه مذهب دی مینه عقل له مکتب دی مینه لویه فلسفه ده دا د زړونو حادثه ده که په دې زه کافر کېږم په خپل کفر به خوشحال یم زما یار زما ایمان دی زما یار زما سجده ده د جانان سترګې چې نه وي نه کعبه نه مدینه ده مینه حسن باندې نه ده که بلال په تا مین شو نو ستا حسن ستا دلیل دی په بلال چې ته مین شوې دې کې لویه فلسفه ده مینه رب سره اسمان کې دوه په دوه مباحثه ده مینه په بوراک کې چې په خپو کې د جانان مې غوړېدلې وزر پروت دی مینه نیمه شپه کې د خپل یار سره رشته ده مینه یخ بادونه نه دي دا د اور یوه لمبه ده دا چې سرې به سر کې ویني دا په مینه شین جنت دی غرغنډې چې پرې بلیږي او دننه شنه باغونه دا څه بل څه نه دي د نمرود دور کیسه ده مینه څه ده دا په ځمکه اسمان نه ده بس چې ځان درته سینګار کړي د غنمو یو دانه هم پیغمبر په ځان مین کړي مینه دومره لیونی شي د غنم په بدله کې جنتونه کړي قربان مینه ناز مینه انداز دی د موسی د جلال راز دی د عیسی د حکمت نوم دی د داود د نغمې ساز دی مینه رنگ دی مینه شړنګ دی د خواجه د رباب تنګ دی مینه جوړ د لاس ثبوت دی هر کافر د دې ثبوت دی مینه دومره ړوند احساس دی چې د تور کاڼي نه جوړ بوت پسری مینه سور کافر ته د هما واړه دنیا نه قدردان پروردګار مینه سړیکا مینه درد دی چې د وینې موج کې راشي د فارس ظلمت سبا شي او د جهل شپې رڼا شي یو بینومه محبت ته ستا شعور کې عقل راشي او وجود دې هم فنا شي ای زلمی ستا په مرګ به محبت د ژوند بقا شي بس هم دا به محبت وي چې د مرګ را پیدا شي سر چې ستا په سینه کېږدي معطر شي د مودو سپېره د څنګ کې بختور شي که هر څو ستا نه څو چنده معزز وي تا سره چې موازین شي برابر شي توره شپه کې ورک معشوق شمس و قمر شي چې نظر ناګهانه په دلبر شي ستا د یاد خپس جسم مې خفي کړي په دې رنځ کې مختم چې سحر شي یو څوک ولې د خلوته را بهر شي سم دم خلک په ترپکو شي او تر شي ستا په اسم مې لبان مشک و عنبر شي چست و تان شي دل پذیر قند و شکر شي او چې مازغه مې ستا د فکر نه خالي شي په مثال د جیلخانې شي د سکر شي که د پرانستو یو شعر د زلمي واوره سردریاب به د کچکوله را بهر شي زما زلمۍ ته خلص زما سوال زمینه سره صرف په میم مې هم موجونه تر سینې راشي زړه ته په نوم د محمد مې حوصلې راشي زه به یې تاو کړم د مرۍ ځان به منصور کړم په دار که چرته مخې ته د یار زلفې خورې راشي هر ذره د هغه خاورې شي یاقوت و مرجان چې کومه خاوره لاندې ستاسو د پڼۍ راشي دلته به هم صدیق علي عمر عثمان پیدا شي
بس خو که یو ځلې جانان په دې کوڅې راشي که د سري وینې په پڼو کې د جانان ولیدې طایف ستا د لار په کاڼو به خولې راشي که د سري وینې په پڼو کې د جانان ولیدې طایف ستا د لار په کاڼو به خولې راشي که مې په ویښه خواله نه راځي نو پاکه خدایه ماله د خیر دی په خوبونو کې د شپې راشي چې تقسیمیږي د کوثر جام او جانان ووایي زلمي ته ووایه چې ما ته دې نږدې راشي زلمي ته ووایه چې ما ته دې نږدې راشي ما د یو چا دومره بې کچه انتظار کړی دی دا ستاسو ته ډالۍ دي ما د یو چا دومره بې کچه انتظار کړی دی ما د ګړۍ د ستن د هر ټکا شمار کړی دی تل مې د اوښکو په تسبو ذکر د یار کړی دی ما محبت په داسې ډول او سینګار کړی دی دا څه مزه ده چې په خوله شولې مزه هغه ده چې ما مینت کړی او تا راته انکار کړی دی مونږ په لمن پسې لمن نیولې د حقیقت لټون مو تل په ورکه لار کړی دی څه په سلګو ډوبېږي د کنډو له سره وخت یې پوره شو او کلمر ته چې ازار کړی دی وخت یې پوره شو او کلمر ته چې ازار کړی دغه نظم لږ اوږد شان دی چې نو مختصر